استل غواړي کومل چې ګیر شوی دی کدیلې شل ورزي نو بیا دې ما درا پری دي زګ چې د پرې هو دو کار نه دی کړي ولې چې مولانا سید ته څه کوئی ډېر وخت په جنم دغه ورته څه بد نه ریګړي مطلب کدی د دې کم تقریر دی یا کم خبر دی خو زمونږ د خیر لپاره دی کني خو کور بګینې خپل بخپواړي رزق ته خدای به ولا ورکي خدای دې زمونږ لپاره وو دی نو کم سړی چې لګ مشهور شي یا دغه شي نو بس اسې د خلکو بیا داسې یو نیم کس دشمن شي نو داسې بغض او دغه بالکل مساته او مولانا صاحب چې زمونږ نکیږي مونږ ته د شپې مازیر یو دروازې مازیر یو دا خو د ورځې درې بجې دي د شپې هم نه درې بجې ته حاضر یو مفتی سردار علی حقانی صاحب زنده باد مفتی سردار علی حقانی صاحب زنده باد خان رابر زنده باد